سره لاسونه لا مزه کوینه خاندله ورخاده توره دې لونګۍ شمله دې لا مزه کوینه ګلې بیبي ګلې تورې سترګې سره لاسونه لا مزه کوینه مخ مرت او دریجا وستا د چرګ الغمي سترګې برېښاوینا چې مورا ټول په یو کور کې داسې سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کړي داسې سو غواړو مونږ چې مورا ټول په یو کور کې داسې سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کړي داسې سو غواړو مونږ بے وطن بے کفنا لا وارث افغان یو بے وطن بے کفنا لا وارث افغان کچر اخلاص نو لپی غور کی داس سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کی داس سو غواړو مونږ چې مورا ټول په یو کور کې داسې سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کړي داسې سو غواړو مونږ لغرب لسنگر دریم لټانک کوس کړي چې یو لغرب لسنگر دریم لټانک کوس کړي چې مورا ټول په یو شکور کړي داسې سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کړي داسې سو غواړو مونږ چې مورا ټول په یو کور کې داسې سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کړي داسې سو غواړو مونږ
خیر تیګه چې کیږدي زمونږ باڼو منځ کې یوه د خیر تیګه چې کیږدي زمونږ باڼو منځ کې چې مې د ورور سره بیا ورو کړي داسې څو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ د کور کړي داسې څو غواړو مونږ هیله ده چې ټول روغ جوړ او رمټ اوسئ. یو ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست وایم د افغان ورلډ اکټیویسټ پاڼې یا د افغان فعالین مبارزینو د پاڼې څخه. او نن په خاصه توګه په دې برنامه کې میلمه لرو د کابل څخه. په اول کې وایم معذرت غواړم کیدای شي د انټرنیټ ستونزه د کابل خونه لږ ذره ضعیفه وي، که کوم غږ یا سوال چې ته متوجه کېږي نه زموږ معذرت قبول کړئ. خو تاسو کولی شئ په دغه کامن بوکس کې د خپل کامن نشته کې او انشاءالله مشال صاحب موږ به هم کارتونه ستاسو او ستاسو سوالو ته به جواب درکړي. په مستقیمه توګه که مشال صاحب زما غږ اوري، سلامونه او نیکې هیلې او تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه تاسو ته او د تاسو د درنې پاڼې ټولو مینوالو لوستونکو او لیدونکو ته هم سلامونه او نیکې هیلې وایم. مننه مشال صاحب کورودان. که تاسو هیله وکړئ په لومړی سوال کې دا ووایئ چې تاسو څوک یاست، ستاسو نوم څه شی ده او د کوم ولایت نه او د کوم ځای نه به د افغانستان استازو یا د افغانستان ولس نه به نمایندګي کوئ په راتلونکي پارلمان کې؟ مننه. د ما نوم لطف الله مشال ده، 45 کلن یم، بل ښار په شاشۍ کې زیږېدلی یم او لامدې ښاره د کابل ولایت نه ته نوماند یم. توکل په خدای. مننه کوروده. مشال صاحب چې څه سبب شو چې تاسو ځان کاندید یا ځان نوماند کړ په ولسي جرګې ته؟ دا ستاسو شخصي شوق و؟ آیا تاسو باندې دوستان یا ستاسو اقارب یا ستاسو فامیل تاسو نه درخواست وکړ چې په دې پروسه کې اشتراک وکړئ؟ قضیه د چین قرار وه. ډیره مننه. د رحمان بابا یو شعر ده، وایي دا دستور دی چې له درده ګیلوی خیږي. ګنې ته د رحمان همدغه شعر سره دا تصمیم تړاو لري. زه لږ څه شوق هم چې د ولس خدمت وکړم، ولې زیات عامل د دوستانو فشار او په کابل کې دغیو او د مونږ هغو خلکو سره چې زه غواړم نمایندګي وکړم د مور او مینې سلوک او بعضې نورې ناخوالې وې چې په کابل کې ډېری خلک خصوصا پاکستان میشتې سیمې محرومې دي د بیا د کار غیر دولتي خدمات برخه کې د دې حل لپاره او هیله هم لرم چې د هغو خلکو زخمونو او د کار شوي دي او همدارنګه له دوی سره د مور او سلوک شوی ده. نو په دې کې د ما هم څه شوق د دوستانو محرومیتونو د ستونزو د حل لپاره د کار تملا. مننه مشال صاحب کوروده. دا راته ووایئ چې تر اوسه پورې تقریبا 2 هفتې پاتې دي په هغه انتخابات ته تر څو په 20 د اکتوبر په میلادي په کال باندې دا ټاکنې ترسره شي. دا راته ووایئ چې څونه مالي مصرف هم کړی تر اوسه پورې دغه د ستاسې اعلانات دغه پروسه تر اوسه پورې څونه مالي مصرف د ستاسو په انتخابات کې شوی دی؟ زه له بده مرغه یو له پیسهدارانو او متمولو وکیلانو ډلې نه نه یم. زه یو معلم او مامور د دولت سړی وم. تر اوسه پورې مې د 15,000 کې 15,000 ډالر البته
تبلیغاتو او د پوسټرونو په چاپولو مصرف کړی ده. لا تر اوسه ډېر تبلیغات هم په ښار کې نه دي لولي صاحبانو د مدني سیاست په ځای باندې ډېر تعرضي سیاستونه وکړه، پوسټرونه یې په غیر مناسبو ځینې کې ولګولو. زما برنامه زیاته له مجازي صفحاتو د خلکو سره د مستقیمو اړیکو له لارې او د خپلې برنامې د ترشیح له لارې ده. او همدارنګه دغه اخرو لسو ورځو ته مې پلان ده چې زه به د خپل اعلانونه او پوسټرونه په دغه بیا یې چاپ کړم، سر له ننه شروع کړم چې خلکو په یاد وي. نو ډېر مصرف مې نه ده کړی، هغه د قانوني حد اندازې نه پاس کوم هم نه او مالي وس هم نه لرم. ډېره مننه کور ودان مشال صاحب. دا راته ووایئ چې که تاسې چېرته په دغه پروسه کې برتیا د ستاسې شي او تاسې موفق او کامیابه شئ، د ستاسې برنامه او د ستاسې پروګرام د هغه منطقې نه چې تاسې نمایندګي کوئ څه مشکلاتونه لري، څه ستونزې دي او څه به دغه خلکو ته راوړي، یعنې څه وعدې تاسې ورکوئ په دغه انتخابات کې، څه ستونزې ستاسې دغه منطقې محل کس لري که چېرته تاسې برتیا شئ، هغه به په څه طریقه په څه طور باندې دا به عملي کوئ په پارلمان کې؟ ماشاءالله صاحب زما غږ اورئ؟ مننه. د پارلمان د غړیو یا د ولسي جرګې د اعضاو د اساسي وظیفې چې اول یې تقلید بلې اورم، د تاسو غږ اورم. مهرباني ادامه ورکړئ، د خپل زما سوالونو ته هم جواب راکړئ. مننه. د ما برنامه، کاري برنامه د ولسي جرګې د غړو د وظیفې له لایحې سره سمه ده. اوله وظیفه د وکیلانو د تقنین ده. په هېواد کې له فرده د ولسي جرګې تېرې دورو کې د قانون جوړونې په برخه کې لازم خدمات ونه شول. ډېری قوانین وکیل صاحبانو قصدا هغه وځنډول چې خپله حقوقي زده کړې لرم. هغه قوانین چې د ولس په ګټه وي او د افغانستان ملي منافع خوندي وي، د هغو د تصویب لپاره عجله وکړم او ملګرو وکیلانو سره د هغو په تصویب کې اعلان. په دویمه برخه کې چې د وکیلانو وظیفه ده د حکومت له چارو نه نظارت او د بودیجې تصویب. دغه برخه کې بدبختانه په افغانستان کې ډېرې ستونزې دي، خصوصا د کابل ښار کې. حکومت د کابل هغو سیمو ته کار کړی ده کومو سیمو کې چې دولتي چارواکي د شرکتانان او یا نور وزیران اوسي. د کابل ولسوالۍ ته هم په تبعیضي ډول د رهبرانو او د چارواکو د اوسېدو ځای ده. د ولې د چې د کابل یوه پښتون میشته ولسوالۍ شوي، نه سړک شته، نه پیاده رو شته، نه مکتب شته پکې او نه نور اجتماعي خدمات شوي دي. همدارنګه د کابل په ښار کې تاسو دغه مثال درکړم د پارلمان یا د پارلمان په سړک باندې
درېیمه ناحیه ټول خدمات شته، سړکونه پاخه دي، پیادهروونه کاشي دي، برق لري، د اوبو سهولت شته، د کثافاتو د تنظیف امکانات هم شته. وایسلاباد پاریس ترشخورو پورې چې هلته پښتانه اوسېږي، د لغمان، د ننګرهار، د کونړ، د لوګر، د خوست، د پکتیا، دې خلکو لپاره نه سړکونه پاخه دي، نه پیادهروونه پاخه دي، نه نور اجتماعي خدمات ورته وړاندې شوي دي. دا کابل کې عموم دی، هغه سیمې کارت پروان، خیرخانه، نور ځکه به دا وي چې د ښاروالۍ سره چاپي خدمات وړاندې کړي. په آخره برخه کې د وکیل د خلکو استازیتوب وظیفه ده. وکیل صاحبانو له ولس نه ځان لرې ساتلی وو، د کمپاینونو په دورو کې خلکو سره ارتباطات نیولي وو، ولې کله چې کامیاب شول بیا د ولس چا ستونزه وانه اورېده، د خلکو ټلیفونونه نه جوابېدل، خلک د کورونو ته ورتلل چاهېدل. دغه ستونزه انشاءالله زه به ډېر کوشش کوم چې ولسونو سره په ارتباط کې اوسېږم. د ما دغه کمپاین د کلن وي، 5 کاله به د ولس په خدمت کې وم او د دوی هغه معقولې روا او د قانون له موادو سره سم ستونزې به چارواکو ته رسوم، د دوی د ستونزو په حل کې به ورسره مرسته کوم. دغه هغه د ما اساسي کړنلاره ده. مننه مشال صاحب، کور ودان د ستاسو جوابونه او هیله ده خدای وکړي چې دغه شی چې تاسو وایي چې دغه فرق د نور دغه اوسني وکیلانو نه او تر څو چې دغه خایا دغه اوسني وکیل تاسو پوره کوئ او نیسئ اړتیا د ستاسو. بل سوال زما دا و چې د ستاسو فرق دغه نورو نمایندانو نه به څه وي، یعنې تقریبا همدغه ناحیه کې چې تاسو او دا راته ولوئ چې په کوم ناحیې نه درېږي، د کوم د ناحیې د کابل حمایت کوي او ملاتړ په پارلمان د افغانستان کې کوي. مننه. له سره موږ ټول انسانان یو، بهتري نشته، ولې هغه اساسي بهتري څه ده؟ د وکیل یا د خلکو د استازي لپاره 3 وصفه دي، 3 صفتونه دي. اول علم، تجربه او دریم دیانت یا امانتداري ده. زه دغه 3 ترجمان یم. علمیت الحمدلله لرم، حقوقي علوم لوستي دي، لیسانس مې په حقوقو او سیاسي علومو کې اخیستی، په صفت مې کلونه کار کړی ده او دا تېر 12 کاله د کرنیز د دولت په مختلفو لوړپوړو بستونو کې مې کار کړی ده، د والي په صفت، د کورنۍ چارو د وزارت د ویاند په صفت، د ملي امنیت د ستر ریاست د پارلماني چارو د رئیس په صفت. نه تر هغه چې ما ښه ماموریت کړی ده، ما په دې حکومت کې نوې ادارې جوړې کړې دي. د نوې نظارت ما دی بنیاد ما یې کړی. له ما نه مخکې په افغانستان حکومت کې ویاند د حکومت د رسنیو مرکز یا مرکز رسنیو حکومت د دې مؤسس او بنسټګر هم زه یم. لایحه د وظایفو برنامه فعاله کړې، الحمدلله ښه کار کړی ده. د لغمان معززو خلکو ته معلومات دی او د ملي په امنیت پر کې نو زه هم علم لرم، علمي او هم امانتداري ژمن یم، ځکه وایي کمبخت یې په ځان ویني، نیکبخت یې په نورو ویني. ما خوشبختانه د پارلماني چارو د رئیس په توګه
په وکیلانو کې ولیدل چې ولې خلک له وکیلانو خفه دي. یو له سیاسي عواملو دا ده چې وکیلانو د خلکو صادقانه استازیتوب ونه کړ. خپلو کارونو وزارتونو کمیشنونو او نورو چارو باندې بوخت و. ولسونو سره اړیکه وې خوابدۍ او د دوی د ګیلو او خفګان سبب شول. نو زه خوشبختانه شاهد وم د دې صحنې د دوی له دغو غلطیو نه ما پند واخیست. زه به انشاءالله پنځه کاله د ولس خدمت کې وم. د چا تلیفون به بې جوابه نه پرېږدم او هر عارض یا مشکل لرونکی چې ما ته راځي پرته له دې چې ما ته راکړي زه به د خدمت کوم. د دولت په ادارو کې ورسره منډه وهم او د هغوی د حقوقو د حقیقت دفاع لپاره لازمه منډه ترې واخلم. مننه کورودان. زه به یو ځلې بیا هم د اورېدونکو او لیدونکو نه به معذرت وغواړم چې په تاسف سره د مشال صاحب انټرنیټي اړیکه ډېره ضعیفه ده. زه هم ځینې خبرې اورم او ځینې خبرې هم نه اورم او د لیدونکو نه بښنه غواړم. په متاسف نه لرې را خارج د چې کولی تاسو پکې کوشش وکړو نظر وکړو چې دغه مشکل حل شي، خو مشکل د کابل څخه ده. ولې چې هلته انټرنیټ ستونزه ده او هغه انټرنیټ ستونزه دا باید مخابرات د افغانستان حل کړي. په تاسف په هغې کې موږ نه څه کولی شو او نه کم تغییرات همدغه دقیقه او همدغه لحظه نه شو راوستلی. موږ معذرت قبول کړي، موږ به کوشش کوو تر څو چې کولی شو په دغه یو ساعت خپرونه کې د زیاتره د مشال صاحب څخه معلومات واخلو او د معلومات حاصل کړو او کوشش وکړو چې د دې د ټولو جوابو او سوالو غږ واورو او تاسې عزیزان او دوستانو سره شریک کړو. مشال صاحب سره پایل زمان کې هیله کوم چې کامره ته دې کاندې نه ورکړي شي دغه تماس چې تاسو کوم چې مخه راوالو کې تاسو د اوس نه سوالونه شروع کړي دي، لږ نور صبر او حوصله وکړئ. بیا زه به سوالونه به تاسو ته په کامنټ بوکس کې پاس کړم او مشال صاحب که تلویزیون کې لیدلی شي ووري او د ستاسو سوالو ته به هم یو څو سوالو ته به انشاءالله جواب به ورکړو تر څو پورې چې حد و توان او امکانات شته. مشال صاحب بېرته تاسو ته راځم او بله پوښتنه به دا ده چې بدبختانه کابل د 2001 د امریکا د 11 سپتمبر سره چې امریکا راغلی او دغه پارلماني انتخابات سیستم په افغانستان کې راغلی، کابل په 11 کالو کې په تعصب سره اوس هم ډېر یو ښار زیاتره سیمې سړکونه یې قیر نه دي، کثافات منظم نه ده، انټرنیټي ستونزه لري، د کار ستونزه لري، معتادین په 3 میلیونو ته رسېدلي دي د کابل پوله لاندې. نو تاسو به څه فکر وکړئ چې 11 کاله کې دغه نمایندان چې په کابل نه نمایندګي کوله په مختلفو ناحیو کې چې ډېرو استازي وو په مختلف دلایلو د کابل کې تغییرات هغه ارمان اواز ټول چې کابل یو بیت یو باغ ته مبدل شي، صفایي راشي، پاکي راشي، متاسفانه ونه شو. دغه ستونزې به تاسو د خپل منطقې نه چې هغه ناحیې نه تاسو نمایندګي کوئ په څه عمده مشکلاتونه لري او کوم عمده مشکلاتونه به تاسو په پارلمان کې د خپل امکانات سره به دا به د دولت غوږ ته او د همغه ارګان محل ارګان یا بوده که وزارت اقتصاد یا نور کفشي وزارت د بل څنګه به دغه غوږ ته دا رسوئ؟
مننه. یوه له اساسي ستونزو نه چې په تېرو 18 کلونو کې کابل ته کار البته دا تبعیض هغه سیمو ته کار شوی مخکې وویلې چې دولت یا د هغه لوړپوړي چارواکو کار چېرته نه در شوی؟ کار غریبو منطقو ته، کار د پښتنو سیمو ته، کار هغو سیمو ته چارواکي نه لري، هغو سیمو ته کار نه در شوی. یو دویم علت یې وزیران خپل اجرات د کابل کړي، ولې وکیلان ولې ملامت دي؟ دوی نظارت نه ده کړی، ځکه دوی نظارت کولی نه شو. په تېرو 2 دورو کې په اکثر دوی چې بېسواده وي چې به څنګه نظارت وکړي؟ چالاک او غولونکي خلک دي. نو د اصلي لامل د نظارت ضعیفوالی و، او نظارت دغه ضعیف و چې تېرې دورې اکثره وکیلانو نه علمي ظرفیت درلودلو او نه تجربوي سابقه یې درلودله. دوی نه پوهېدل څنګه نظارت وکړي، ګټو باندې مصروف وو، کمیشن کارۍ لګیا وې، بلډینګونه جوړېږي، بلندمنزلې جوړېږي. د عام ولس ستونزې دلته دویم نه دریم نه څلورم مقام لري. اول مقام خپلې ګټې دي، د خپل تجارتونو ښه والی ده، د قراردادونو اخیستل دي، د ولس او د وطن او د ښار د جوړونې لپاره هېچا سره اندېښنه. او د کابل ښاروالۍ هم له بده مرغه په اوایلو کې خو تنظیمي وه، د جمعیت اسلامي په واک کې وه، هغوی خپل حزبي کسان ښاروالان کړي وو. هغوی نه تنها د ښاروالۍ ظرفیت نه درلوده، بلکې نه پوهېدل چې څه وکړي. که یو کار به یې کوو غټ کار دا و چې ما او تا ته به یې د بېلمنزل امر درکوو بې قانونه. په کابل کې ټول بېلمنزل سینمې جوړ شوي دي، د اطفایې له نظره، د ساختماني له نظره او د نورو تخنیکي او انجینري معیارونو له نظره ډېر ضعیف وضعیت لري. او خدای دې نه کړي یو زلزله وشي یا یو طبیعي آفت مقابلې د ټیټ ظرفیت لري، چې دا هم افغانانو لپاره یو لویه فاجعه ده. د دې ترڅنګ ما چې مخکې په عمومي ډول باندې کابل په ښار کې په خصوصي ډول باندې پښتنو سره تبعیض کېږي. پښتنو ته کما حقوقو حق نه ورکول کېږي، نه تنها د ښار په جوړولو کې، د استخدام په برخه کې، د وظایفو په برخه کې، د دولت د نورو خدماتو په برخه کې. هغه سیمې کې چې پښتانه اوسېږي وکیلان وزیران نه لري، خو وزیران لري هغه وزیران یا د سواده دي او یا د وطن او د خلکو غم ورسره نشته. دغه 15 عوامل د دې سبب شول چې کابل کې اوبو نشتوالی ده، دلته ګردونه دي، او د ښاروالۍ اکثره ښاروالان یو هم سره د ښاروالۍ د امورو متخصص نه ده مقرر شوی. ټول تنظیمي شاهدي خپل جبونه ډکوي او بیا کور ته ځي، ولس ته چا کار نه ده کړی. نو د دغو ناخوالو د له منځه وړلو لپاره زه امیدوار یم چې زموږ ولسونه خصوصا د کابل ښاریان له مسؤلیت نه کار واخلي او اهل کسانو ته رایه ورکړي تر څو دغه ستونزې حل شي. که اهل کسان را نه شي، دا قمندانان، دا تجار او دا سیاسي لیډران د ولس غم کې نه دي. دوی د خپلو احزابو، د خپلو ګروپونو او د خپلو شخصي منافعو په لټه کې دي، او تر څو چې دا کار روان وي په افغانستان کې د بیا رغونې کار بیړنی کېږي. اساسي عوامل یې دغه دي. مننه مارشال صاحب، کور ودان د ستاسې جوابونو او زموږ سوالو ته. مارشال صاحب یو خبره په دې کې را تاسو یاده کړه چې پښتنو ته کار نه ورکړل کېږي، پښتانه هغه نه لري، مشکل لري، مشکلاتونه لري، ستونزې لري. خو که خبره د دې نه قرار په کابل کې زیاتره
استازي دغه وکیلان هم خپله پښتانه دي. دا مله چې خپله پښتون ته خدمت نه کوي په همغه مهال نه چې نمایندګي کوي، نو په دې ستونزه کې زه فکر نه کوم چې دا به د دولتي یوه ستونزه یا بیخي یا بنیادي یوه ستونزه. زه فکر کوم چې دغه کاندیدات دغه وکیلان ظرفیت یې درلودو یا یې نه کوه، استاد په وینا باندې بلندمنځلو کې مصروف و، په خارجي په پروژو کې مصروف و یا داخلي مصروف و. زه به فکر کوم چې دغه به اصلي عوامل او زه فکر نه کوم چې یا دولت یا کوم ارګان یا کوم دولت خدای نخواسته بیخي اساسي یعنی ډسکریمینیشن دغه نجات پرستی کوي چې یو استاد خلکو ته چې کومک ورسیږي او بل استادو ته بل اقوام ته بس دا رقم وکړو چې افغانستان د ټولو کور دی، که دا کابل دی، که دا جلال آباد دی، که دا ننګرهار. دغه مسایل د اقوام نه به تېرېږو چې فلانه قوم ته داسې شوی، فلانه قوم ته داسې. راځئ چې په دغه افغان کلمې باندې او په موږ په دغه باندې آخر ټیکه کې ووایو چې موږ افغانانو ته خدمت کوو، ولو چې هغه د هر ولایت وي، ولا د هغه د هر قومي د په هر مذهبي په هر هغې لنډې کورې شلې شوټې تورې سپینې. دا مسایل باید په هغې کې رانه شي په دغه مسایل دغه انتخاباتو کې. او بل مارشال صاحب اصلي سوال دا ده چې د ستاسې عمومي ستونزې هغه کسان چې تاسې ملا تړلې ده، تاسې نه حمایت کړی ده او تاسې نه غواړي چې تاسې د دې د وکیل شئ او پارلمان ته لاړ شئ، په اوله 100 ورځو کې د ستاسې به کوم لومړی ګام چې هغه په هکله به تاسې پارلمان کې غږېږئ او دغه نتایج یا دغه جواب به بیرته همدغه د خپل چا چې تاسو ته رایې راکړې د خپله منطقي محل ته به جواب ورکوئ. تاسې اوله 100 ورځې کاري ورځې پروګرام یا پلان به څه شي په پارلمان کې؟ ډېره مننه. د سوال د لومړۍ برخې په جواب کې زه دومره ویلی شم چې دولت کې د افغانستان اساسي قانون یو له بهترینو قوانینو ده. تبعیض نه په اسلام کې روا ده، نه د افغانانو په خوی او خاصیت کې روا ده، او نه قانون اجازه ورکوي. ولې دا تبعیضونه فردي دي، دا د قدرت تبعیضونه دي. دا هغه چې حکومت کې چارواکي چې هغوی شخصي تبعیض کوي، هغوی د قانون خلاف کار کوي. زموږ قانون کې تبعیض نشته، نه په اسلام کې شته، نه په د افغانانو په رواج کې شته. د کابل یو بل سره تبعیض نه لري. پښتانه له تاجک ځارېږي، تاجک له هزاره ځارېږي. ستونزه په سیاسي لیدلوري د عدم نظارت کېږي. ولې پښتانه وکیلان نظارت نشي کولی؟ له بده مرغه موږ ډېر پښتانه بېسواده لرو، هغوی علمیت نه لري، هغوی کاري تجربه نه لري، هغوی د استدلال قوت نه لري، هغوی نشي کولی خپله خبره علم په استدلال د قانون له مخې ترلاسه کړي. هغوی یا بوتلان واردوي یا لاسونه اچوي. پارلمان خو د جنګونو ځای نه دی. پارلمان کې علمي استدلال ته ضرورت دی، پارلمان کې د دلیل ورته. موږ د پښتنو وکیلان اکثر په احترام د بعضو استبادات دي اکثر د دې کار وغواړو. دغه دوه لامله اساسي ټکي وو چې پښتنو ته کار ونسو. د حکومت د چارواکو فردي تبعیض او د پښتنو وکیلانو ضعف د ظرفیت، علمیت او د تجربې نه لرل. یو د ما برنامه به دا وي چې زه د کاروانونو او دا انکشافي او د بیا رغونې عدم توازن له منځه په کابل کې هغه ناحیې لکه چې ما یې نوم واخیسته کارت پروان، خیرخانه او درېیمه ناحیه کارت سي، دا په اصطلاح وطني حرمین شریفین ټول غواړم چې ښاروال دې ته قانع کړم علما استدلالا او د قانون له مخې چې د ښاروالۍ انکشافي بودیجه باید په مساویانه ډول په ټولو نواحیو باندې وویشل شي. د کابل ولایت چې ولسوالۍ د تر لاس لاندې دي څومره پیسې یا انکشافي پروژې چې پغمان کې تطبیقوي یا په شمالي ولسوالۍ کې تطبیقوي، هماغومره پیسې صحیح په ولسوالۍ کې، د خاک جبار په ولسوالۍ کې او د سروبي په ولسوالۍ کې او د سبز ولسوالۍ کې هم تطبیق شي. دا به مې اساسي کار وي. دویم د بیکارۍ سطحه د
پښتنو په ځوانانو کې ډېره زیاته ده. زمونږ ځوانان ډېر ماشاءالله با استعداد هلکان لرو، نوي فارغین لرو، د علم او د استعداد ښه ظرفیتونه لرو. ولې کابل کې بې واسطې چاته کار نه پیدا کېږي. په دې حکومت کې یا باید وزیر وپېژنې یا وکیل وپېژنې او یا پیسې ورکړي، هغه نه بغیر د لیاقت، اهلیت او علمي استعداد په بنا چاته کار نه ورکول کېږي. د ما اساسي کار به دا وي چې زه پښتانه ځوانان د کابل هغه اوسېدونکي چې لیاقت لري، علمي اسناد لري او د کار وړتیا لري، هغو ته به په دولتي ادارو کې د کار زمینه برابرو. ولې تر ټولو اساسي کار به مې اول همدا وي، زه د کابل په انکشافي عدالتۍ او د انکشافي عدم توازن دغه موجوده بلاله من او شریکه کومه. د دې ترڅنګ بعضې نورې وړې خبرې هم دي، د قانون په برخه کې دي، د ملي ترمینالوژي په برخه کې دي، بعضې نور مسلې دي چې هغو ته به هم زه اولویت ورکوم. مننه مشال صاحب. کور ودان تاسې خیرخانه یاده کړه. خیرخانه کې زما کور ده. زه د خیرخانې څخه یم، شپږمه کوڅه کې د خیرخانه ژوند کوم. یعنې دا مطلب چې تاسې انشاءالله به زمونږ وکیل به هم بشئ. نو خیرخانه کې ما ډېرې ستونزې معلومې دي چې هلته فعلا د بېکاري ستونزې دي، د فقر ستونزې دي، د نه سره کوو قیرونه چې په فکر کوم شپږمه کوڅه هم اوس هم قیر نه ده. د ماجد اتفاق نه دی خوا هم چې نیسې صحیح قیره شوې نه ده په اساسي توګه. نو ما ته د خیرخانې ستونزې ښه مکمل چې هلته څه ستونزې دي او څه د 11 کالو په خیرخانه کې په تعصب سره نه ده شوي دي. او خیرخانې شپږم کوڅې نه که تاسې فکر وکړئ نوابات راځي چې هلته دغه ځمکې جوړ شوي دي، البته په نقشه کې نه دي، نه پوهېږم چې په نقشه کې راغلي دي که نه، غیر قانوني، چې د مختلفو ولایتونو د مختلف د نقاط د افغانستان هلته راغلي ځای په ځای شوي او فعلا سکونت لري. غټه ستونزه چې په خیرخانه کې ده البته د چاقو او د ناولې اسلحې استفاده، چې ځینې کسان چاقو لري او ناولې اسلحې نه استفاده کوي. په دغه په هکله به تاسې څه مخنیوی کوئ په عیز د یو اوسېدونکي په همدغه. البته زه په لندن کې خو زما هلته فامیلان هلته دي او هغو همیشه د دغه نه شکایت کوي، وایي چې دلته ناولې غیر مشروع اسلحه او چاقو او بدماشي زیاته شوې ده. بله دا واقعیت دی. په خیرخانې کې هم بدبختانه کوڅه په کوڅه تبعیض دی. کوڅه په کوڅه تبعیض ځکه دی که ستاسو کوڅې کې امني صاحب وراره اوسېدی یا کوم بل چارواکی اوسېدی، بیا به ستاسو کوڅې کې امنیت هم ښه، ستاسو کوڅې به سړک هم پوخ و، تاسو به اوبه هم مشکل حل و. دغه ستونزه په ټول کابل ده. ولې په هغو سیمو کې له بده مرغه دا غیر مسؤل وسلوال یا په اصطلاح نن سبا ورته لنډغر وایي، دا لنډغر ډېر شوي دي. لنډغر په یا یې ورونه وکیلان دي یا یو بل چارواکي سره تړي اړیکې لري. یو قومندان عکس په موټر لګولی وي، پولیس هم ورته څه نه وایي، خلک د موبایلونه تښتوي، بچې راباسي. دا یوه ستونزه ده، دا جنایي جرمونه دي. د مونږ بدبختانه په پولیسو کې هم ستونزه شته. اکثره پولیس له دوی سره تړاو لري، اړیکې لري. پولیس د کابل پولیس یو مثال درته ووایم، که چېرته ته وغواړې د کابل په یو ډېره پټه ساحه کې یعنې زربیني ساحه وي، هلته کور جوړول شروع کې پولیس کرامت په خبر شي تا شي او یا ولې که د سره په سر باندې غږ شي پولیس د لغه نه خبرې ناهي مخکې به یو کس بدمعشي کوي، هغه نه خبر، خو ناهي نه 2 کیلومتره لرې په یو بدبختانه په پولیسو کې هغه یو شعر دی وایي انسانان یو په سرشت کې واړه یو یو، نه په خان کې انصاف شته دی نه غم دا دی چې نه پولیسو کې هغه کافي ظرفیت ده. پولیس ټول تنظیمي دي، پولیس څوک دي، پولیس د وکیل دی، پولیس د قومندان لاره دی، البته مهم پولیس امر د حوزې خصوصا په دې دا د پولیسو حوزې خرڅېږي. تاسو غواړئ امر د حوزې شي باید یو معلوم مقدار پیسې یو مسؤل چارواکي ته ورکړي یا وکیل ته واسطه شي. دغه د دې سبب شوي دي چې دا د حل دا ده چې د کابل پولیس مسلکي شي، غیر حزبي شي او ملي شي. کله چې ملي شي باید هغه سیمو کې چې د خیرخانې سیمه ده
باید یو پولیس هم د خیرخانې نه وي. تاسو په خیرخانه کې له پوستې کچالونه نیولې د ګولایي هر چارې چې کوم پولیس دي ټول کومه هلک چې خوښېږي سره سلام علیک او احترام کوي او څوک چې خوښ نه شو هغه ډبوي هغه وهي هغه دوزي باچه پرېږدي خنجر هم پرېږدي او بم سیستم پرېږدي. ولې ما ورته غوندې یو مهذب او لږ مګیر طالب او د القاعده په نوم بدناموي. دغه ستونزه دا د پولیسو صفوفو کې ستونزې دي او د دې حل یوازینی هم دا ده چې د کابل پولیس ملي شي غیر حزبي شي او هغه کومه سیمه کې پولیس نه وي د بلې سیمې نه راشي تر څو بې پرې او بې تابعین ده خلکو ته خدمت وکړي. مننه مشال صاحب کور ودان. راځئ چې تاسو نه یو خواهش کوم چې تقریبا 60 دقیقې وخت د برنامې پاتې ده. دغه جوابونه هم کوشش وکړئ چې ډېر لنډ تر څو کولی وشو چې دغه لیدونکي او اورېدونکو نه هم یو څو سوال راواخلو. او بل سوال ما ستاسو نه د زما البته آخري سوال همدغه ده چې په دې آخر کې د نمایندانو اعلانات دغه تصویر دغه پلاکاتونه د تصویرونه په دیوالو کې نښلول په ډېر خلکو شخصي کورو کې په دروازو کې په موټرو کې آیا کابل یو انسانانو ښار ته رامبدل کړ چې چارهیي کیاب چې ته ګورې تصویرونه ده او د ستاسو په هکله هم ډېر شکایتونه راغلي دي. خلکو وایي چې حقیقت لري که نه وایي چې ستاسو هم په مشروع نامشروع ځایو کې د ستاسو تصویرونه چې ممنوع دي هلته بند شوي دي. آیا ستونزه دا ده چې تاسو ته کابل کې ځای تعیین شوی نه ده دغه کلام ته چې د خپل دغه اعلانات د پلاکات د خپل شمیره یا د خپل په هکله معلومات ولس ته وړاندې کړي؟ یا کوم بله خبره ده چې زه هم غفلت کې موجودیت لرم او تاسو هم ډېر په دې هکله د قانون احکام وکیلان یا کاندیدان شل ورځې دي د قانوني دې کمپاین کې دوی حق لري د رسنیو له لارې د تبلیغاتو له لارې د منبرونو له لارې د لاسپیکر له لارې یا د پوسټرونو لګول لارې نه خپل تبلیغات کېږي. ولې دا هم قانون لري. د نیک عمل د امانه بچا شکایت کړی بیاس نه حتما غلط شوی به زما په دا ټول کابل ښار کې یو پوسټر هم نشته یا کل چې ما لا تر اوسه پورې د بینرو کمپنۍ مکه نه شو کړی چې ما د آبوهوا د کابل کې سخت طوفانونه دي زه لږ ډېر پیسېدار د بینرو کمپاین سبا شروع کوم سخت ورځو لپاره یې لګوم. ما تنها ولسوالیو کې لګولي دي د کابل په ښار کې که څوک ګیلمن وي لطفا دې یې واخلئ که بل چا لګولی وي زه قانون ته مسلکي سړی یم او عسکر هم یم نظامي زه قانون ته سخت قانون تنفیذ له ځانه څه زه شروع نه کړم زه په ولس او په نورو پولیسو هم نشم عملي کولی. نو په دې برخه کې د قانون له احکامو سره سم په مخ روان یم. ما په سوشل میډیا او د مجازي دنیا کې کمپاین کړی ده خو د کابل په ښار کې ما لوحه نه ده لګولې. که چا یې عکس راولېږلو زه به ډېر خوشحاله شم چې ما یو عکس هم ښار کې شته. ولې سبا نه زه شروع کوم زه به یې نه په ترافیکي نښو لګوم نه به یې د چا په کور لګوم. تنها د ښاروالۍ بیلبورډونه دي په کرایه نیسم او خپل پوسټر لګوم مننه نورو پرې لګولي هلته پیسې مه لګوم. مننه کور ودان چې په دې هکله وضاحت ورکړه او من ته مرنایي واچوله او اورېدونکو او لیدونکو ماشال صاحب دا راته وایي چې د خپل په د کمپیوټر پرده کې د اورېدونکو مسیجونه هم اورئ یعنې ځکه به د اورېدونکو نه به سوالونه وکړم د دې سوالونه تاسو ته معلومیږي یا ښه؟ ما ته متن نه راځي بدبختانه. صحیح ده مشکل نشته. زه به داسې وکړم چې زه به اوس لیدونکو او اورېدونکو نه به خواهش وکړم از شنونده و بیننده برنامه ولت افغانستان خواهش میکنم اگر کسی سوال داشته باشه از جناب ماشال صاحب فقط همین سوالتان کوتاه در اینبوکس ماشال صاحب برشان سوال کنم اگر کنم سوال خاصه بالخصوص باشندای سمت یا خیرخانه اگر کسی باشه سوال خاص داشته باشه در اون رابطه من میتونم که با ماشال صاحب شریکش بسازم.
راځئ تر څو چې سوالونه راځي انشاءالله یوه بله پوښتنه به تاسو نه وکړم چې د اواخرو کې ویل کېږي چې آیا تاسې څونه اعتبار لرئ په دغه ټاکنو شفافیت باندې چې واقعا د اشخاصو او د افرادو رای به باطله نشي او حق به حقدار ته وسپارل شي او واقعي او رښتیني د ملي خلکو وکیلان به پارلمان ته رای پیدا کړي یا بیا خدای نخواسته بیا به معامله کېږي او بیا به د خلکو رای په کوڅو کې او په نه پوهېږم په تشنابو کې معذرت غواړم په نورو ځایو کې به په ځای په ځای کېږي. دغه تشویش موږ هم لرو. ولنې کمرغه د تشویش تر څنګ لږ باور هم لرو. باور قدر وړ ده حکومت په دې وتوانېده چې هغه د وعدې سره سم د انتخاباتو هغه مهال یا نیټه یې څه ټاکلې وه هغه عامه کړي. دا موږ ته یو ډېر نېږ ده. په دې اواخرو کې د بایومټریک سیستم وعده وشوله. ډېرو وکیلانو برحاله وکیلانو د ثبت احوال نفوس د ریاست نظام ته نمایندګي راوړې زرګونه تذکرې جعلي جوړوي. د دوی برنامه وکاروي ځان لپاره. ولې اوس لنې کمرغه د بایومټریک سیستم راغلی یو نفر دی یو رایه. نو دې ته موږ خوشحاله یو. زه خو شخصا د کمیسیون دغه نوي کمیشنران باندې دولتي چارو داسې مستقیم نه غیر مستقیم پېژنم. اکثر ټکنوکرات یا مامورین دي. څو قاضي دی څو ډیپلوماټ مامور دی مینه غټه خوبي ده. یعنې دوی خپل اجنډا نه لري. لږ ګټې مټې به وکړي خو د خاص اجنډا. نو دغه خبرو ته په کتو زه امیدواره یم چې دغه انتخابات به نسبت تیرو انتخاباتو ته نسبتا شفاف وي خصوصا د بایومټریک د موجودات له کبله. ډېره مننه. او ماشال صاحب دلته اکثره دوستان چې کامنټونه چې زواړم ټول تاسو ته ښه راغلاست وایي سلامونه وایي نیکې هیله وایي ژوند د ستاسې صحت غواړي او برتیا هم غواړي موفقي او کامیابي هم غواړي. زه نو مشخص چانوب نه خواستم اخیستی دغه آخر مسج چا چې نوشته کړی ده ذکي امیري نوشته کړي دي موفق باشید ماشال صاحب او محمود رحمان نوشته کړي دي ماشال صاحب دې ژوندی اوسي کامیابه اوسئ ژوندی اوسئ. د اکثره پیغامونه ژوندي اوسئ کامیابه اوسئ. د ستاسې په انتظار دی د خیره سره چې وایي برتیا د ستاسې شي موفقه شي. فکر کوم چې ډېر ځوانان البته دا نوی نسل د افغانستان ډېر تږی د صلح ده تږی د کار ده تږی د امن ده او تږی د اتحاد او اتفاق ده. او داسې معلومیږي چې بېصبرانه انتظار لري چې تاسې بالاخره دغه پروسه کې کامیاب شي او دغه خلکو غږ او مشکل په پارلمان کې په قانوني دور باندې هغه کې. او تاسو نه خواهش کوم چې دغه په آخر دقایقو کې تقریبا 11 دقیقې نور لرو که تاسو لطف وکړئ د خپل نشان او د خپل شمیره او د خپل هغه عزیزانو سره شریک کړئ چې تر څو د خیرخانې او کاتې پروان اوسېدونکي کمن سره په دې لاین کې دي یا پاسته کولی شي چې تاسو په هکله معلومات او اطلاعات حاصل کړي. بله ډېره مننه. زه خپلو مینهوالو ته دوستان څوک چې پیغامونه لیکي دي هغو ته خپلې نیکې او دا ژمنه ورسره کوم چې د دوی اعتبار به زه نه پرې باور کوم او انشاءالله د وطن د ملي ګټو د ولس او د هېواد او د خپل د سولې او د بیا رغونې خدمت کوم. د ما انتخاباتي نشان خوشبختانه یو ډېر ښه نشان دی ستوری. هم فهمه د ستوری د انتخاباتي نښه ده او 1510 د ما شمېره ده د صفون او د نمبر لسم ده. ډېره مننه ماشاءالله. او د رای ورکوونکي د خیرخانې او د کاتې پروان اوسېدونکو ته څوک به چې تاسو ته رای کاري او رای ورکوي څه خواهش او څه درخواست لرئ په دې آخرو 2 هفتو کې چې انتخاباتو ته پاتې د دې دونه څه خواهش او څه دریځ لرئ یا څه درخواست د دې دونه لرئ؟ د دوی نه دوی ته د پیغام دا ده یو متل دی وایي هغه ځای سوځي چې اور پرې بلیږي. دوی د دې تبعیض عملي په خیرخانې کې هم یا په کارت پروان کې یا کارتسي کې هم عام خلک چې اوسېږي لکه ما غوندې تا غوندې یا نور عام شاعران که هغه هزاره دي که پښتانه دي که ازبک دي هغوی هم محروم دي. صحیح ده کوڅه به یې پخوي خو څوک کار نه ورکوي.
وظیفه ورته نشته ځکه هغه د چارواکو سره اړیکې لري مزید رابطه واسطه لري عام افغان ولس بیچاره چې ان شاء الله زه به لکه څنګه چې د دوی سیمو ته نورو خلکو د خپل ځان لپاره کار کړی ده زه به دوی ته د وظایفو په پیدا کولو کې او د نورو څنګه چې ما هغه صلاحیت او هغه وظیفه اجازه راکړي زه به د دوی په خدمت کې مننه کور ودان مارشال صاحب دلته ماته یو بل ملګری لطیف الله اعظمي د کاټې پروان څخه زما په شخصي مسنجر کې راته مسیج کړی ویلي دي چې زه د مارشال صاحب نه که موافقه شي زه غواړم چې ټوله خیرخانې ته برق راشي سړکونه قیر شي او دغه ناولې او نامشروع کسان چې بعد 10 بجو خلکو ته مزاحمت کوي د دغو مخنیوی وشي او قانون پنجې ته وسپارل شي بلې د دې ورونه مننه برق نن سبا په افغانستان کې تجارت شوی ده یعنې تصدي ده خصوصي ده د برق راوستل د خلکو په خوښه ده دولت هم پکې حکومت هم مشکل نه ان شاء الله که د دې سیمو د ګوزل وکیلانو ان شاء الله رسم پر برچابازان چې ورته وایي دغه کسان بدبختانه د خیرخانې تیمنۍ او کاټې پروان کې ډېر زیات دي چنانته قومندانان ډېر دي دا د قومندانانو زمن دي د ما اساسي اصلاح به په پولیس کې وي که پولیس دوی پرې نه دي او پولیس دوی سره همکار نه وي دا له منځه ځي نو د ما هغه کاري اولویت به همدا وي چې د پولیسو په برخه کې دغه دوه درې سیمو کې دا شکایت ترې ډېر ده دا مونږ هم اورېدلی دي نو د دغه د حل لپاره به قانون په چوکاټ کې چې کومې ادارې دي څارنوالي او پولیس دغو کې به هغه سیمې ته به متوجه کوو مننه کور ودان مارشال دا اوس یو اورېدونکی په نامه د فرید جبارخیل نوشته کړی دي چې تاسو جنرال یا مارشالي تاسو ته ووایي چې ولې په نظامي عرصه کې وظیفه نه اجرا کوئ تر څو زیاتره خدمت کولی وشي نه یوازې کابل ته بلکې ټول افغانستان ته ولې دلته وایي وظیفه نه اجرا کوئ چې تاسو ځان نومان کړی دی هغه ته پارلمان ته ولا ډېره ښه خبره یې کړې ده کاش چې زه مجبور نه وای او بل داسې نور کسان وړ وای او دا کار یې کړی وای ما په نظامي برخه کې هم 12 کاله خدمت وکړ هلته مې هم ښه کار کړی ده ولې دغه کار کې زه چې وینم پارلمان کې د خدمت زیات چانس ده ځکه پارلمان قانوني صلاحیتونه لري تصویب صلاحیت لري زه غواړم له دغه صلاحیت نه خپل ولس ته او محرومو خلکو ته ډېره ګټه ورسوم ما په نظامي چوکاټ کې زه قیودات وم باندې ما هر کار نشو کوی ځکه د وظیفې هغه لایحه وي د لایحې نه بغیر کار نشي کولی نو زه اوس که چېرته له خیر وکیل شو لاس به مې آزاد وي په آزاد مړ به هر کار کولی شم نو د دغه لپاره ما ځان کاندید کړو تر څو آزادانه او دولت سره سم د ولس په هر ډول دغه کې مخکې ما دا خبره نه شوه کولی چې دلته تبعیض دی جنرال ما زه بندي کېدم زه دغه کولی شم که هغه مسؤلیت لرم بیا به هغه نو د دغه لپاره زه کاندید یم نور کوم هدف پکې نه لرم زه یو ارام ژوند پرېږدم زه جنرال ارشد جنرال وم رئیس وم والي وم معاون وم نو زه یو ستونزمن کار ته راځم سخت دی دا ولسونه احساسه کوم د دې وطن درد نه کوم او د دې مظلومو خلکو له درده زه دې کار ته راوتی یم او انشاءالله د خپلې ما باوري مې یم چې زه به په دې برخه کې او ښه ولوبوم مننه کور ودان او یو بل ملګري هم نوشته کړي د محمد عظیم شیرزی نوشته کړي دي چې تشکر ماشاءالله چې وخت ما میدان پاتې ماشال صاحب په آخر کې د راتلونکي ته راځي او مخکې دغه یو سوال تاسو ته کوم چې ځینې کس ځان یې نومانده کړي دي نوم یې البته نه اخلم چې خیانت ورسره ونه شي نوشته کړي دي چې شعار یې دا ده چې وایي زه به د خط آهن ترن به نیت سره وصل کوم
دا رقم نمایندان به څه ګټه ورسوي افغانستان ته او د نیویارک ته ترن دغه ترالۍ وصلول دا به په څه تاریخ کې په څه شول کې دا به څونه کیلومتره وي دا به د ځمکې د لارې کوي د اوبو د لارې کوي د غره د سر به کوي آیا دغه فریب نه ده دغه ملت سره چې اوس هم خلک کوشش کوي خلک فکر کوي چې خلک په تیاره کې دي او خلک زده کړې نه لري او بل خصوص دغه پښتنو سیمه کې همیشه داسې هغه ورکوي چې د پښتانه اصلا هېڅ چې زده کړي نه کې دي په هماغه قرن 18 او قرن 16 کې دي او هېڅ معلومات نه دي په دې هکله څه وایل لرئ تاسې فضلي صاحب وبخښئ د سوال اوله برخه مې وانه اخیسته خو دا دویمه برخه مې واورېدله بعضې وکیلان حتی محال کارونه دا د دوی له عدم علمیت او بې تجربګۍ نه دلالت کوي د ریل خط جوړول د وکیل کار نه ده دا د فواید عامې د وزارت کار ده وکیل تنها طرحه او پیشنهاد کولی شي او بیا موږ د نیویارک سره غځوی نه شو نیویارک د موږ او د نیویارک ترمنځ د فاصلې تر څنګ درې څلور سمندرګي دي نو په دې سمندر کې به څنګه بیا په دا بحر کې خو دا د هغه وکیله صاحب بېچاره نه به زه فکر نه به سواد وي چې دومره عالمه به نه وي تجربه نه لري د موږ ډېر وکیلان دغسې دي بعضې وکیلانو نور دغسې وعدې کړي دي چې وایي ورې خندا به دې ورته راشي دا ستونزه همدا ده چې موږ وکیلان ټول بېچارهګان اکثره بېسواد پوهېږي نه دوی کوی دا وکیل معنا رئیس جمهور هر کار کولی شي حال دا چې وکیل درې وظیفې لري د قانون جوړول د حکومت له اجراتو نه نظارت او د بودیجې تصویب مننه او ډیره مننه مارشال صاحب او اخر کې یو ډیر جدي سوال البته زما خوانا پایز یو ژورنال یو برنامه ساز دا راته ووایي چې بدون د شک چې الحمدلله مسلمان یاستئ او مسلمان کورنۍ کې پیدا شوي یاستئ که چېرته تاسې موفق او کامیاب شوئ آیا په ملت په رای په سر باندې به پارلمان کې معامله وکړي یا خیر تاسې به د ملت غږ خاموش کړي کوم وزیر ته چې رای ورکړي هغه په سر باندې به ملت په رای باندې به پښه کړي یا خیر دا زه تاسې نه ډېر جدي او صادقانه جواب د ستاسو نه غواړم چې آیا دغه شی چې تکرار شو 18 کاله تاسې به هم تکراروئ یا د دې نه به برخوردي کوئ او دوم آیا د یووالي د افغانستان بیت افغانستان د افغانانو کور کوئ او په دې هکله هله ځلې کوئ په پارلمان کې یا خیر ډېره مننه زه دغه خبره ډېره په جرأت او په پوره ډاډ کولی شم زه به د افغانستان ملي منافع د لوړو ګټو ساتنه د ولس ګټې او خصوصا د ما د موکل نو تاسو ما ته کړې د هغو ګټې په ټولو مسلو کې ساتم د هغو اجازه ورکړې وای چې علني وای کنې ما به د رمضان په شردوز باندې هره رای علني کارولی وای خو زه یو نظامي سړی یم زه به د هغه د قانون خلاف ورزي نه کوم ولې دا وعده کوم چې زه به هېڅ کله د خپلو خلکو او د خپلو موکلینو رایې ته په سپکه ونه ګورم په دې په معامله ونه کړم او زه به د خپل قوت هېڅکله په نامشروع لاره او یا د ولس د منافعو خلاف لاره کې استفاده ونه کړم دا وعده مې ډېره خوښه ده او د خدمت منظر وګرځم کور ودان یوه ننۍ مننه مارشال صاحب لطف الله مارشال چې تر دې دمه پورې من سره مرتیا وکړه او د خپل قیمتبا وخت هم په زموږ او د رای ورکوونکي په هکله باندې معلومات راکړه او لږ ذره توضیحات هم د خپل په هکله ورکړله هیله ده چې خدای مو موفق او کامیابه لره هیله ده چې د خیر سره چې دسمبر کې کوچنی سفر لرم راځم افغانستان ته چې خیرخانه کې د انشاءالله د نږدې نه په عیز د یو مشروع او منتخب وکیل د خیرخانې او د کاتې پروان په حیث دې ووینم د نږدې نه نو آخر کې د ستاسې کوم وینا کې چې ویل لرئ ښه که غیر دغه برنامه به خپرونه به همدلته انشاءالله ختم کړو ډېره مننه
هر کله راشئ خپل کور مو دی انشاءالله خدای دې وکړي چې زه موفق وم او دې وینم که مو ودان د ما آخري پیغام خپلو مینوالو او د کابل ښاریانو ته دا ده چې الله تعالی فرمایي چې سره خدای د هیڅ قوم حالت نه بدلوي تر هغو چې دوی په خپل نفس کې بدلون رانولي. نو د ما هیله له باسواده او روشنفکره افغانانو او د کابل ښاریانو دا ده چې اهل سړی که ماته راکړي هم ښه ده نور اهل هم شته اهل سړی ورکړي جنګسالاران تجاران او نور قومي ټیکهداران سړی ورنه کړي دغه د دوی د خوشبختۍ او په هېواد کې د سولې ثبات او قانونمندۍ لپاره یو غټ ګام دی. له تاسو نه هم ډېره مننه. یوه ننۍ مننه جهان سپاس تشکر یوه مننه د ټول اوریدونکو نه او په زړه د کومې نه بښنه غواړم معذرت غواړم که څه تخنیکي ستونزه مخکې شوه چې په متاسفانه انټرنیټ د مارشال صاحب لږ ذره ضعیف او خو بیا هم کور ودان خیر وکړي چې په دې ناوخته شپه کې من سره اړیکه ټینګه کړه او راغی د خپل په هکله معلومات راکړه او په آخر کې یو ځل بیا تاسو ته یادونه کوم چې د دې نشان ستوری ده او شمیره یې ده 517. که تاسې د مارشال لطف الله مارشال علاقمند یاست او غواړئ چې د ستاسې وکیل او ستاسې استازي شي د خیرخانې او د کاتې پروان اوسېدونکو تاسې کولی شئ چې مارشال صاحب سره اړیکه ټینګه کړئ او دې ته په آینده په ټاکنو کې رای ورکړي بدون د شک چې موږ به هم د خپل رای کارو او رای ورکوو. دا به چې چاته ورکوو وخت و زمان به انشاءالله شاهد به او به یې ګورو د دې نږدې نه تر راتلونکي برنامې پورې یا تر راتلونکي ادار پورې تاسې بخښونکي الله ته سپارمه. ښاغلی مارشال صاحب مهرباني. او مارشال صاحب مخکې د دې نه ستاسو یو آخري هغه ده چې تاسو نه هیله کوم چې نورو وکیلانو نه چې په همدغه کابل د استازي نه نمایندګي کوي تاسو ورسره هغه کړئ چې په موږ دغه ولټ افغان اکټیویسټ پاڼې سره اړیکه ټینګه کړئ دغسې تاسو غوندې راشي تر څو د خپل په هکله معلومات ورته راکړئ چې تر نو هم دغه پروسه ملي شي او اساسي شي او عمومي شي چې خلک معلومات پیدا کړي د مختلفو وکیلانو په هکله د شمال د کابل نه د جنوب د کابل نه د غرب د کابل نه د شرق د کابل نه. نو که تاسې تماس لرئ هغه لرئ لطفا د دغه امکانات نه استفاده وکړئ او د دغو معلومات من سره شریک کړئ. د دې نه خواهش وکړئ چې موږ سره زموږ همکارانو سره په ولټ اکټیویسټ پاڼه کې شمیره یا د خپل سکایپ هغه کې چې موږ ډېرو سره اړیکه ټینګه کړو. مننه. حتما به زه دا کار وکړم او په ډېر خوشحالۍ به دوی دې ته زده کوي. دا خو کور مو ودان دا یو خدمت دی او د تبلیغاتو یا خلکو ته د پیغام رسولو یو او مؤثره لاره ده. د تاسو زحمت او د پاڼې نه د احمدزي صاحب نه او د تاسو نه فضلي صاحب د نیک کار دی او دا د خلکو د ذهنونو په آګاهۍ کې مثبت رول لوبوي. بیا رغونه حتما به زه دا کار وکړم. یوه ننۍ مننه کور ودان او د ټولو اوریدونکو نه هم مننه کوم او په آخر کې یو ځلې بیا هم معذرت غواړم که چېرته تخنیکي ستونزه مخه شوه او تاسې د مارشال صاحب غږ نه اورېده. زه به یو کار وکړم چون چې ډېر دوستانو که غږ نه اورېده مارشال صاحب پر خبره دلته په پای ته ورسوو. زه به 1.5 ساعت نور به بیا هم د مارشال صاحب نه بعد بیا لایف راشم او تاسو عزیزانو که کوم سوال لرئ چې لرئ زه به د ستاسو سوالونه واخلم او دا به مارشال صاحب ته به مسنجر کې ورته ولېږم که آینده کې کولی شي د خپل د پاڼې تاریخ نه د ستاسې سوالو ته جواب وایي یا په موږ همدغه پاڼه کې ولټ افغان اکټیویسټ پاڼه کې موږ سره شریک وي او تاسو کولی شئ د خپل سوالو جواب بیا هلته اخر کړئ. تر راتلونکې برنامې پورې نو تاسې ټول بخښونکي الله ته سپارم. چېرته چې شپه ده شپه هم په خیر، چېرته چې ورځ ده ورځ په خیر او مارشال صاحب ته هم ښه شپه ښه وخت او ښه خواب غواړم. ډېره مننه. تاسو نه مننه. ښه شپه او ښه ورځ ولرئ. مننه. کور ودان. عارف